اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ادامه دی مرکبات و دی حروف. درس رسیدلی دی حرف دی را تا او زا. په دی بله صفحه کې مو حرف دی را او زا ویل، هلته په بل قسم باندې لیکلی و. هغه تاسو ته معرفي شوه اطفالو ته. دلته په ساده شکل باندې لیکل شوی ده، په کومه چې په مفردات دی حروف کې ویل شوه. را زا. د بل حرف سره چې یو ځای ولیکل شي شکل یې تغییر کوي که نه؟ په دې ځای کې تغییر نه دی کړی. همدغه حرف د را او زه د بل حرف سره یو ځای لیکل شوی. یا را تا زه تا دوه نقطه پورته لري او حرف د یا دوه نقطه پایین لاندې لري. سین شین دا دوه حروف اوس معرفي کوي. حرف د سین ته وګورئ، خپل حرف د سین لیکل شوی دی. یو دغه غټه دندانه چې ده دا وړه شوې، او د شین هم چې نور د حرف د لام سره یو ځای په دې شکل لیکل کی. سین لام سین لام شین لام شین لام. اوس صاد ضاد طا ظا دا څلور حروف معرفي کوي. حرف د صاد خپل هم د حرف د صاد لیکل شوی، دغه خوله صرف وړه شوې ده، نور خپل حرف دی. صاد با طا با طا با ضاد الف ضاد الف ضاد هم د صاد په شکل باندې همغسې لیکل شوی. ظا الف ظا الف عین غین حمزه. دا درې حروف اوس معرفي کوي. حرف د عین چې کله په صرف دی کلمه کې وي، صرف دغه سر یې را قطع کېږي او د غین هم جنان نور د بل حرف سره لیکل کېږي. عین زه دغه را وګورئ، دغه را سره فرق لري، په دې قسم هم لیکل کېږي او په دې قسم باندې هم زه لیکل کېږي. حرف د را او زه غین را. عین چې کله په آخر د کلمه کې ولیکل شي خپل اما حرف د عین لیکل کی، صرف دغه سر یې چې ده دا د ح په شکل باندې راتاویږي. صاد عین ضاد غین حرف د ضاد سرونه یې دلته دي او عین په خپله ټول لیکل شوی. عین او غین چې په مابین د کلمه کې وي، بیا دغه عین او غین چې ده صرف دغه سرونه قطع شوي دي، په مابین د دوه حروفو کې په دې شکل لیکل شوی. با عین دال تا غین ذال. درس ته همدې ځای پورې کفایت کوي. سبا به انشاءالله چې حرف د حمزه تاسو ته تشریح شي، انشاءالله سبا به مکمل ټول دغه مرکبات درس خلاص شي، بیا به بلې قاعدې ته ځو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.